د کلاش قبلی دونوی کلنا مرمنا شرکانی مذهبی دستوری منظور نه پاس خورته اوس پاره شو. شرکانی کلاکار کی د هوټل وال او سماجی غړي عبدالخالق کلاش موروا د کلاش کلتور مطابق د سړی په مرګ صدور رزه او د زنانه په مرګ دو رزه دستور منځل شي. د انجهانی شرکانی مړی د کلاش مذهبی عبادتګاه جستکان کې کی خو د سیمې زنانه د مړی د کټنه ګیر چا پیرا تاویږي او مخصوص انداز کی ګډا سرا سرا صدر هم وای. پدی محل د کلاش مذهبی مشران چاته چې قاضیان ویل شي دی به هم په نمبر نمبر راتل او د دې تعریفونه به بیانول. چې کله به قاضی لاړو نو زنانو به بیا سندری او ګډا شروع کړه. د شرګنی په مرګ سلویخ بیزی یو غوی او دوسخی حلال کړی شول. د کلاش خلق وایي چې دا صدقه ده او دا سروي په مسلمانانو حلالوي چې کلاش او مسلمانان یې په ګڼه سره د دې غوښه وخوري. په دوم ورځ یې شرګنی خور ته وسپارله او د هغې د استعمال سیزونه او د جنازې کټ هم قبر سره پریخو. د مړي چې ټول نه پاس ټول زنانه زی او ولکی په اوبو لاسونه وینځي. هم دا شان د مړي خغول نه پاس سړی هم په دغه ولکی لاسونه وینځي. د نه پاس ټول ملمنو او قربانو ته یو شان خوړه ورکول شي. د مړي مذهبي دستوري منځول د پاره د وادي بیریر، وادي رمبور او د بمبوري درې وانو سیمونه کلاش زنانه او نارینه د مړي کور ته راځي. د شپې د ملمنو لپاره پنیر او شملې ورکول شي او د ورځې غوښه، کورنۍ غوړي او خاص خوراکا جوش هم ورکول شي. د مړي سر ته د سلو پنځو سو او د زر روپو نوټونو سره سره تازه او وچه میوه هم خولی شي. آخره کې د سیمې زنانه کورونو ته هم ځان سره جوش او غوښه اوړي. د کلاش خلقه د خپل ځانګړي کلتور په وجه په درست نړۍ کې خاص شهرت لري او دوی د دې مخصوص او یونیک رسمونو کتو دپاره ګڼ شمېر سیلانیان هم راځي. د هر سیلانی په خوله د خرابو سړکونو ګیله ضرور جاري وي. احمدزاده ګل احمد فاروقي، چترال.